تاسو کتلای سي چې د سعودي پولیس والا اغم په دې عرفات د ورځې په دې احسان کی او دغه سي په دې د حجانو سره په تعاون او په کومک کی مکمل شریک دي او دې موږ وکتل چې دلته دي هغه اوبه تقسیمي او د حجانو ته خپل د دې چې کم ارشي د ضرورت لري د دې مکمل تعاون کوي او دې په دې باندې ډېر خوشحالي احساسي نو دا د عرفات د ورځې هغه په غټو برکاتو کې یو برکت دی.